بسم الله الرحمن الرحیم مونږه آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ سٹارټ کړی و په هغه کې مونږ څه بیسک کنسپټ کتلی و فردر نور کنسپټ کتلو لپاره مونږ څه پروګرامینګ ایگزامپل لیکلی ډیر سټوډنټس که تاسو کې چا زما چینل انفوټیک ویت عبدالناصر افریدي دا یو آر ایل دی youtube.com/@عبدالناصر افریدي دا نوی سرچ کړئ سرچ کې سبسکرایب وکړئ تاسو ته به ان شاء الله 906 ویډیو به تاسو ته په دغه کې ملاویږي پورا نو کایندلی تاسو دا سبسکرایب کې که تاسو کې څوک ټیک ټاک استعمالوي په ټیک ټاک باندې دا آی ډي دا ما ټیک ټاک باندې ما فالو کې مختلف قسم چې کوم لیکچرز دي هغه لیکچرز دلته زه ورکوم دا پکې پلی لیست دي مختلف قسم پلی لیست پکې ما فی الحال ورکړي ډېر پلی لیست دي پکې کمپلیټ کورسونه په دا پلی لیست کې شته دی نو تاسو ته به انشاءالله چې ډېره فایده وشي د پلی لیست د کتلو نه بعد تاسو به انشاءالله چې ډېر څه لرنینګ ته وشي نو راځئ چې خپل ټاپک طرف ته راشو نو مونږه آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ سٹارټ کړی و بسم الله الرحمن الرحیم مونږه د آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ چې کوم فیچرز دي فیچرز وکتل په فیچر کې مونږه انکیپسولیشن یو پراپرټي دا یو فیچر دا چې په کې مونږ وکتل چې په کلاس کې دننه به مونږ سره ممبرز ډیټا وي او ممبر فنکشن به وي اوس دا ممبر فنکشن کې مونږ سره بیا براډلی دوه قسمه کیټګرایزیشن شوی چې یو ته مونږ جنرال فنکشن یایو بل ته مونږ سپیشل فنکشن یایو او سپیشل فنکشن کې مونږ سره دوه فنکشن دي چې یو ته مونږ کنسټرکټر یایو یو ته مونږ ډسټرکټر یایو کنسټرکټر او په ډسټرکټر کې مینلی ډیفرنٹ دا دی چې یو مونږ سره الوکیشن اف میموري یا ریزرویشن اف میموري کی او دویم مونږ سره ډی الوکیشن اف میموري کی په کنسټرکټر مونږ سره الوکیشن کیږي مطلب میموري کی ریزرویشن کیږي او چې کومې مونږ سره ډسټرکټر دی الوکیټډ میموري ډی الوکیټ کی هغه کومه نیول شوی میموري چې وي ا ریلیز کی اوس دغه نه علاوه مونږ سره که دغه نیچر مونږ وکړو مونږ سره چې کلم یو فنکشن زیډ ګورم چې یاره دا کنسټرکټر دی که کنسټرکټر نه دی زه به هیډر نه دا ډیفاین کام چې دا کنسټرکټر دی که نه دی که دلته زه هیډر وګورم نو په هیډر کې دلته مو سره ریټرن ټایپ نشته ګوره دلته زه یو فنکشن جنرالایز فنکشن بریټ کام فور ایگزامپل مو چې ولیکلو دلته مو ولیکلو چې انپوټ دا یو فنکشن دی نیم یې چینج شولو دلته زه چې لیکم فور ایگزامپل مو ولیکلو سی اوټ انټر ا نمبر دلته زه راغلم او دلته مو چې کړلو سی ان او په سی ان کې به زه په دا نم کې ویلی واخلم دلته زه یو بل فنکشن ایډ کوم فور ایگزامپل ما ولیکلو وایډ خدلته مو وایډ ولیکلو په بره کې مو ونه لیکلو ګورو چې ایرر په ورکوي که نه ورکوي دلته ما ولیکلو سی اوټ او دلته مو چې کړلو نمبر ایز مطلب یو ما د نارمل فنکشن چې کوم سیګنیچر دی ام ټیک ولیکلو بل ما د نارمل چې کوم فنکشن دی د هغه سیګنیچر مو چې کړلو ام بیګاړ کړلو څه مطلب بیګاړ کړلو په نارمل فنکشن کې به مست ریټرن نه وي که دلته وکس ریټرن نشته که نه چې نشته هم دلته به وایډ لیکي دغه دا مطلب دی چې دغه کلاس سټیټمنټ ریټرن نه دی خو ما دا پرېښو زه دلته اول زه به راشم کمپایلیشن له کمپایلیشن کې مو کمپایل کړلو اوس یې ګورو چې دا مونږ سره ایرر یې په ویر نه کړلو په دغه ډیټر کې دلته زه راسم زه ګورم انپوټ فنکشن زه لیکم په او بی جې 1 ډاټ دلته نه را درومي نشو کېږي څله ځکه چې دا کوم رولز دي رولز مونږ وایلیشن وکړلو نو دلته چې کله مې تاسو سره د رول وایلیشن وشي بهرحال فی الحال مو مین فوکس په څه شي په دا نارمل فنکشن باندې نه دی زه صرف تاسو ته مشوکاله چې کله تاسو سره وایلیشن وشو نارملی مونږ سره چې کله ډاټ اپریټر ولیکو پبلک ممبر فنکشن شو شي که نه دلته نه شو نه شولو زه به دلته چې کوم دا مو بیرته چې کړلو کمنټ مکړلو چې کمنټ مکړلو دلته به دام زه کمنټ کم دا ملټی لاین کمنټس باندې دا کوډ مو کمنټس کړلو مونږ سره دلته چې کنسټرکټر دی کنسټرکټر چې او که تاسو خیال وکړو مو ډسټرکټر نه لیکلی صرف کنسټرکټر مې لیکلی دی دلته چې دا کنسټرکټر کوم ما ولیکلو دغه کوډ ته مونږ چې د کمپلیټ کوډ ته مونږ یو ډیفالټ کنسټرکټر اووررایډینګ درې ټرمز دي ډیفالټ کنسټرکټر اووررایډینګ ډیفالټ اول خو دا چې دا فنکشن سره کنسټرکټر دی ځکه کنسټرکټر دی چې د فنکشن نامه او داینه مونږ سره لاندې ښکاري د کلاس نامه دا سیم دي
دویمه خبره ده چې کنسټرکټر څه لري ځکه چې مو سره ریټرن ټایپ هیڅ شی هم نشته مو نه لیکلی ډیفالټ څه لري چې کله په پیرامیټر لیست کې شی نه وي نو موږ دغه ډیفالټ کنسټرکټر یو یا ډیفالټ اني فنکشن چې پیرامیټر لیست بلینک یخته موږ ډیفالټ فنکشن یو دلته موږ سره دا فنکشن کنسټرکټر دی نو دغه موږ ورته یو ډیفالټ کنسټرکټر یو اووررایډینګ ورته څه یو کله چې موږ په سیګنیچر کې هیڅ چینج ونه کوو موږ چې څرنګه دی اوندا سیم ولیکلو او نه چې کومه ډیفینیشن پارت دی ډیفینیشن پارت ولا ته ریډیفاین کې نو دغه موږ یو ډیفالټ کنسټرکټر اووررایډینګ اوس دلته مو سره څومره اوبجیکټ دي دوه اوبجیکټ دي چې دوه اوبجیکټ نو څه بکیږي دوه میموري به ریزرو کیږي کنه نو دلته چې میسج مال راکې نو په میسج باندې مو مقصد څه شولو اټ مین چې په میموري کې ریزرویشن وشولو دا کله دا په ډیفرنٹ میموري کې یو د اوبجیکټ 1 د پاره شولو بل مو سره شي د پاره شو اوبجیکټ 2 د پاره شولو زبر دا کوډ کې م چینج وکړو بیا به کمپایل کمپایل مکړو کمپایل شولو رن شو ایگزیکیوټیبل کوډ ته وختو دغه نه به رن کم چرن مکړو چې وشولو دا لاین دوا پیر ایگزیکیوټ شولو کنه دوا پیر پرنٹ شولو دا چلا او ما خو نه کال کړی کدل ته تاسو راشو مو صرف د اوبجیکټ ډیکلیریشن وکړلو په ډیکلیریشن باندې او ډایرکټ مې څه کړی دی گیټ سی ایچ سټیټمنټ مې لیکلی اټ مین چې کله زه اوبجیکټ ډیکلیئر کم په ډیکلیریشن ټایم کې میموري ریزرویشن کیږي نو دلته ریزرویشن وشو اوس چې کلم د پروګرام ټرمینیشن پوینټ لسی ګورته مو انټر کړلو دا چې شي لاړو ټرمینیشن پوینټ لاړو دلته مو چې کوم ډیسټرکټر دی ډیسټرکټر کال شو ډیفالټ یخ کور څه شي دی میموري ډی الوکیټ کېدل میموري ډی الوکیټ کړه هماله میسج را نکړلو زم چې د ډی الوکیشن سره مولا میسج هم راکی نو میسج د پاره بزت شي کومندا پروګرام دلته مو چې کړه ډیسټرکټر مپکیټ کړه اوس مو کنسټرکټر چې کړه دا مو بایپاس کړلو ګوره یو پروګرام دی ما سیم ټو سیم هلو دلته مو چې ولیکلو مو ډیسټرکټر ولیکلو ډیسټرکټر ورته څه نه یم ګوره دلته اول خدا چې دا یو سپیشل ممبر فنکشن دی په دغه نه مو ته پته ولګېده چې دلته مو ریټرن ټایپ ونه لیکلو نو مایم سیم د کلاس په نامې په شانتي ده او دا موږ سره چې شی دی دا موږ سره پریسیډینګ دا چې کومې موږ سره ټایل دی سیمبل دی دا پکې راغلی چې دا پکې راغلی هغه یو فنکشن چې د فنکشن نیم او د کلاس نیم سیم وي خو دغه کې موږ سره ټایل دی سیمبل راشي دغه موږ ډیسټرکټر یو او دا اوس موږ سره کوم ډیسټرکټر دی دا ډیفالټ ډیسټرکټر دی او ډیفالټ ډیسټرکټر چې دا کوم ډیفینیشن پارت ته د مو په خپل ولیکلو وخت ډیفالټ ډیسټرکټر په خپل ورژن کې ایگزیکیوټ شولو ډی لوکیشن یې وکړلو اوس په ډی لوکیشن کې زه څه کم زه میسج په ترو باندې زه دا خبره کلیر کم مطلب دا چې دوه اوبجیکټ مو جوړ کړل میموري کې به جوړ شي خو ماته به پته ونه لګي مولا به میسج رانه کی ګوره دا مو کمپایل کړلو په کمپایلیشن کې څه مو ته پته نه لګي ځکه چې مو میسج مو ته کله ملاويږي چې کله زه کنسټرکټر فنکشن یوز کوم کنسټرکټر فنکشن مو یوز نکړو چې یوز مې نکړو په خپل یوز شو په خپل چې یوز شو په میموري کې الوکیشن وکړلو اوس کدا یو الوکیشن شوی خدا فنکشن به یو پیر کال شي که دوا پیر شوی نه دوا پیر بکال شي او که ان ټایم موږ سره الوکیشن شوی دا به ان ټایم رن شي دا ځنه به زه دا رن کم چرن مکړلو فلحال موږ څه وی چې دا پروګرام په ټرمینیشن رن کیږي پروګرام خدا ټرمینیشن پوینټ نه دی اوس دا مو سره چې بلینکینګ کی دا بلینکینګ څه مطلب دی چې دا په میموري کې دوه لوکیشن ریزرو شول جوړ شول فور ایگزامپل دلته مو دا رن کړو چې وکړلو دواړه اوبجیکټ ډیسټروي کړل کدا سنگل کریټ شوی وای نو ون ټایم به دا ایگزیکیوټ شوی وای ګور دلته ورته وخوم فور ایگزامپل دا اوبجیکټ مو دلته دوا کریټ کړي دوا دي کنه دا یو مت ختم کړلو سنگل شولو دلته مچ کړو کمپایل مکړلو خا کمپایلیشن نمخ کې زبط شی وکم دا کوډ به دغه نه کاپی کم تاسو وسنه په پریسیډینګ کې تاسو که دا مو شي کړل دوه ځنه دا مت ختم کړلو او دلته مو شي ولیکلو چې کریټډ حالانکه نورمالي موږ سره لاین بای لاین د بره مخه کوډ راسي ضروری نه دا کنسټرکټر او ډیسټرکټر د پاره دا خبره ضروری نه موږ سره کنسپچولی پهله کنسټرکټر کال کیږي ځکه چې په میموري لوکیټ شي ته په میموري کې اپریشن وکي نو دلته به موږ ون ټایم مو سره د کنسټرکټر په ترو باندې اوبجیکټ به کریټ شي په میموري کې دلته ما کمپایل کړلو چې کمپایل مکړو په کمپایلیشن کې څه ایرر ونه کړو دوه ځنه مرن کړو چرن مکړو چې اوبجیکټ کریټ شولو ځکه چې یو اوبجیکټ دی کنه و دوه ځنه مرن کړلو چې کوم چې کریټ شو او بیرته ډیسټروي شولو میموري ته ډی الوکیټ شولا او مطلب مدا چې دلته چې څومره اوبجیکټ کریټ کوم اومدمره اوبجیکټ اوسې ګورو زه دلته ایری جوړوم چې بیا کسو چې بیا شي کی فور ایگزامپل دلته مو 5 ویر کړلو اوس په څو پرې په کار ده چې دا کال شي 5 پرې
کنسپچولی خدا خبره ده او به که څه چې څه دلته زه راولم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن کې 2 ځله مرن کړلو چرن مې کړو څه وکړلو 15 پیرې کال کړو کنه چلا ځکه چې ایریا د 15 آبجیکټ دي کنه 2 ځله مرن کړلو چې 15 آبجیکټ جوړ شول خو 15 به ختميږي 15 آبجیکټ ختم شول مطلب دا چې کدل ته ان ټایم آبجیکټ جوړ کوم په یو سټیټمنټ کې اب ان ټایم ایمو سره آبجیکټ په میموري کې به لوکیشن به ریزرو کیږي وذ ډیفرنٹ لیبل اوس په میموري کې دا په کوم لیبل باندې کریټ شول کدل ته تاسو ته ډایګرامیټیکلی شو کوم په میموري کې آبجیکټ کریټ شول او سره څه وشو اخته انډیکس دا میلاو شو دا پهلا انډیکس شولو وندا سي بل پکې جوړ شو اغله نامات شي کړ او بي جي او دغه انډیکس شي ورکړو او دا سي په سیسا په ډاټ ډاټ باندې یو آبجیکټ پکې جوړ شو چې دا کوم سایز دی مو سره سایز -1 نو سایز 5 ته نو دلته به شي 4 آبجیکټ نو دا کوم ټول کاونټ کو ټوټل څومره شول 5 شول او چې کله میموري نه زه ختموم مون دا 15 اول به دا ختميږي پسې به دا ختميږي په لاست کې به کوم ختميږي په لاست کې به دا ختميږي نو د موږ سره د کنسټرکټر او د ډسټرکټر هغه بیسیک چې کوم ډیفرنٹ دی او کوم کنسپټ ته نورمالي کدل ته وکړو موږ پهلا ډسټرکټر ولیکلو بیا کنسټرکټر ولیکلو خو چونکې اول موږ سره چې آبجیکټ کریټ شي نه بعد به ډیلیټ شي نو ځکه موږ سره ولنای فنکشن چې کال شي دا کوم یو کال کیږي دا کنسټرکټر کال کیږي کلیر شولو دا به بند کو ځکه چې